هذا اون مايكروويف اون لا استعمال باندې ځان پوه کوي چې یو په دې کې ډایرک اټو سیستم یې چې فرض کتا سو دا سٹارټ بٹن دی د دې لیکلیم دی چې 30 سیکنډ کنه چې دا موږ او پر اس کا سٹارټ بٹن د ډایرک 30 سیکنډ ټایم واخلي دا دې 30 سیکنډ واغستو صحیح کاری نه کنه دوباره بیا موږ نو الریډی دا 30 سیکنډ سی وکیږي یو ډایرک اپشن دا چې بس سٹارټ بٹن دا سو وای نو ڈائریک پہ دے ہیٹنگ شو رو کئی ٹھیک شو دین علاوہ سٹاپ پہ دے من دے منگ دا سٹاپ کولے شو ریو پہ رچے وہ مطلب دا شو چی پہ دے شتا پنکشن کے منگ سٹاپ کو شتا ٹیم کی دوبارہ چی وہ مقصد دا رزول پنکشن ختم خا دین علاوہ منگ زان لا پرس کئی چرک پہ سر کول غارڈو یا پہ کی دا ٹائپ کار کو هغه د پاره دا ګریل او کمبینه ګریل کمبینیشن نه دی مطلب دا کلم دا فنکشن ورکو کنه ټایم یې دا راوغستو ټایم موږ سیوا کو سونه تاسو سیوا کول غواړی کنه او بیا به خدا گریل کمبینیشن دی مطلب دا چې موږ به ګیره پاسه گریل ان کیږي هم به ګرمول کوي هم به سره کول کوي او صدر چرګ د پاره پیزا د پاره دیر پر دا موږ استعمال ولې شو د دې چې موږ کله دا فنکشن او هو نو ډایرک پر شو دی لا خاص کله موږ دا گریل کمبینیشن او هو نو بیا موږ راشو پدې کې یو دوا درې سلور فنکشن ہے کیا نا ویسے کچھ دو فنکشن ہے جی دمنگ سلیکٹ کو کنفرم شو اس میں ٹائم لارا شو اس میں الگ الگ ٹائم اور کال واڑ ہے جو ہے سونا ٹائم جتنا سو ورک ہوئی سونا چاہیے فیز والا جدا پکاری دغل جدا پکاری اکھا ٹائم والا ورک ہے اور بھی اسٹارٹ بٹن ہوئی مطلب دے پتا فنکشن اسٹارٹ شو ٹھیک شو سمپل گو ہے گرل کمبینیشن منگو دھیمے دھیمے فنکشن سلیکٹ کو تا کنفرم شو بیا و ٹیم ورکو ٹیم چور کو بیا سٹارٹ نو دا بیا دا دی فنکشن شو دا لگا اول دا مایکرو او سٹارٹ کی جدا خپل کمپیکس فنکشن دے چی 30 سیکنڈ دے یو منٹ دے پاکی کم دقا مایکرو کار کی کپرس کتا سو دا مایکرو باندی کوئی پتی کوئی دا پی ون اپشن ناگے دا کنفرم شو دا واس ٹیم شو او سٹارٹ نو دے ہم صرف گرمول کئی نو آکار الریڈی دل تا پا سٹارٹ کی سٹارٹ کی الریڈی تا چھے سٹارٹ بٹن ڈائریک ہوا ہے نو الریڈی 30 سیکنڈ واغستو ہے دوبارہ چی ہوا یو منٹ واغستو نو الریڈی دا مایکرو دا کار چی دے دا یو بٹن کئی پا دے کہ مجھے ضرورت نہیں چی خدا گریل کمبینیشن چی دے دا لازمی دے نو پا دے باندے چی مجھے تا سپو آکو